د ننګرهار مرکز جلال آباد اړوند نهه ناحیه کابل کم سیمه چې له اوږدې مودې د اوبو د نشتون له امله اوسیدونکي په کړاو کې ژوند کوي او له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. خو تازه د کمر په نوم د یو خیریه بنسټ له لورې په دغه سیمه کې د پاکو اوبو یوه شبکه جوړه او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه چې سلګونو کورنیو ته پاکې اوبه او لسګونو کورنیو ته ورسره د برېښنا زمینه برابره شوې ده. د سیمې خلک خوښ دي چې د مودې وروسته ورته د اوبو یو منظم سیستم برابر شوی چې ستونزې به یې تر ډېره ورسره حل شي. د اوبو مشکل د موږ وسیله نه ده. د موږ د کیم تاریخچه تقریبا 9 کالو ته ورسېدل په داتول د 9 کالو کې هغه مخکې خو 400 هغه تیر شوي وو او بعد هغې به دا 10 کاله د مړه دیموکراسي چې تیر شو په دې 10 کاله کې چا کابل کیم ته هیڅ نوه کار نه و کړی. ډېر بهترینه کار یې کړی دی او زموږ دا خلک د دې اوبو سره ډېره غټه ستونزه کې اخته دي. ډېر مشکل دي او ځکه چې موږ که د چا نمی هغه لکه 2500 300 روپۍ موږ د میاشتې ورکوو دا کم دی نه موږ پیدا کړو. لکه زنانه ځي دغه فارمونه هغه راغونډې کې دا پاڼې جاروګان راغونډې کې هغه خرڅېږي هغه باندې د اوبو کته پورته داسې لکه ستونزې حلوي نو دلته ډېر مشکل دی د اوبو روښانه. د ځایي خلکو په خبره چې وړاندې به یې ښځې او ماشومان د اوبو پسې ډېرې لرې تللې او د تورخم جلال آباد له لوی لارې به تېرېدل چې ګڼ ماشومان ان موټرو هم وهلي دي. د دوی په خبره چې ولسونه دې خپله هم د بنسټونو سره لاس یو کړي او دا ډول شبکې دې نورې هم جوړې کړي چې د پاتې سیمو د څښاک د اوبو ستونزه هم حل شي. مخکې چې و زمونږ د ماشومان بچو دا به د سرک نه غاړې تله زیاتره ماشومان زمونږ ژوند د لاسه ورکړی د اوبو د راوړلو پسې چې هغه د خپل کور ته اوبه راوړي. په زمین کې خلک زمونږ ولسونه هم قرار کېنني دوی هم خپل د سرشته امکانات په کار واچوي تر څو دوی هم دغسې مشکلات چې په سترګو وینو او دغه مشکلات اولې ضرورتونه زمونږ راپکوي دا باید زمونږ حل. د یاد بنسټ مسؤلین وایي چې د دغه شبکې پر مټ 600 هغو کورنیو ته د څښاک د پاکو اوبو زمینه برابره شوې چې تر اوسه د اوبو د نشتون له امله د ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان وي. په خبره یې د یادې شبکې د سولري سیستم له لارې لسګونو کورنیو ته برېښنا هم ورکړې ده. د کابل کیم د شپږم بلاک په سیمه کې د اوبو یوه ستره شبکه جوړه کړله چې دا 600 کورنیو ته موږ اوبه ورکړلې. هر یو کور ته اوبه ورغلې. دې تر څنګ دلته د ژوندي برګ سیستم موږ ورسره وکړو چې یو څه محدود شمېرو کورونو ته موږ برق ورکړو. دې تر څنګ مسجد شریف ته چون د دوی مکتب د دې څخه وړاندې وو نو هغه ونه شو چې مکتب ته د دوی هغه ورکو برق ورکو خو دغلته شاوخوا ته کورونو ته او دې تر څنګ تر 600 پورې ټولو کورونو ته الحمدلله چې اوبه ورکوه. په دې وروستیو کې که څه هم په ګڼو سیمو کې د وچکالۍ له امله خلک اړ دي چې پلرنۍ مینې خوشي کړي او نورو سیمو ته کډه شي خو یو شمېر بنسټونه او اشخاص هڅه کوي چې په هغه سیمو کې خلکو ته د پاکو اوبو شبکې جوړې کړي چې ډېره اړتیا د سیمې ډېرې سوکړه شوې وي. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.